السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمندو ادیخانم تاسو ګورئ سباوون ټي وي نن د سره د فلم په حواله جانان فلم په حواله تاسو سره یو څو خبرې شریک کول غواړم. جانان فلم تاسو معلومي شاهد عثمان فلم دی، دغه ډایرکټر دی دغه فلم، او د هانه بدوش د کامیابېدو نه پس دغه بل فلم جانان چې په 6 اکتوبر به په صبرینا سینما پېښور کې او په افشا سینما کراچۍ کې دغه فلم به لږ ریلیز کېږي. نن می یو داسې څنګه نن خو په لومبي ځل بل دا خبره هم ده چې په لومبي ځل به دغه فلم په دوبۍ الحمرا حال شارجه کې هم دغه فلم هلته لګي. څومره چې کتونکي مسافر دي او کوم چې مطلب د فلم شوقیان دي راشي بالکل نو راتلی شي دغلته شارجه. می یو داسې جنۍ ولیده حسینه وه ښکلې وه د ګل په رنګ سپوږمۍ په شان سپینه وه نن می یو داسې جنۍ ولیده حسینه وه ښکلې وه د ګل په رنګ سپوږمۍ په شان سپینه وه نن می یو داسې الحمرا حال ته دغه فلم به دغلته لګي او زموږ چې کوم مطلب د دغه فلم څه شایقین دي هغه به هم دغلته ځي د خپل پروموشن دپاره دوبۍ ته بالکل د هغوی سره هم میلاویدی شي. نو په فلم کې چې کوم دی جهانګیر خان د هیرو کرکټر کړی دی. ډېر وخت پس به جهانګیر خان د پښتو په فلم کې هیرو راځي او دغه سره مطلب اصغر چیمه چې کوم دی هغه د ویلن کردار کوي. په دې فلم کې جهانګیر جاني دی، دلدار ملتانی ده، ښکلې قدرتي وه او که نه تورې سترګې خمارې وې بل شانې ښایسته وه په ځان کړې یې سچارې وې ما چې ولیدله زړه یوړلو زما یاره او نوري خان دا وقار جان دی، تواب سرخدي دی او دلبر منیر دی، عطاالله زرداد بلبل کم چې چوټا قد واله دي، اسپندیار نور پکې خالد یاسمینو. دغه فلم به په 6 اکتوبر پېښور صابرینا سینما کې او په کراچۍ افشا سینما باندې به دغه ریلیز کېږي او په لومبي ځل به هم دغه فلم چې کوم دی په دوبۍ کې شارجه الحمرا حال کې هم دغه فلم هلته ریلیز کېږي. دغه ځای مین شوی یم په هره یو ادا یاره نن مې یوه داسې لره لا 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 لره لا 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 لره لا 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 لره لا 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 لره لا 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 لره لا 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 لره لا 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 بلګي او ډیر وخت پس به په دوبۍ کې تقریبا زم چې دا فرست ټایم دغه فلم په دوبۍ کې لګي، د اوسه پورې په دوبۍ کې فلم نه ریلیز شوی. دا دغه مسافر دپاره څوک چې دغه مطلب د فلم شوقیاني بالکل دا الحمرا شارجه ته راتلی شي او دغه فلم کتی شي. قدرمندو بله دا خبره ده چې په فلم کې چې کم سونګ شوی کم پارګانې شوي دي نو په هغې د ټولو نه زیات خرچه تقریبا 10 لاک، دا ډېره زیاته خرچه ده، په 10 لاک روپۍ خرچه شوې دغه فلم دپاره. زلفی ماران بو او کلرورا سمپارا وارا پسپن رخسار ما چې ورکتل نو زنګې دلې په مختار پتار زړه مې لیوان سنگر رحیم شاه، رئیس باچا، ستاره یونس
او زمان ظهیر داسې ډېر نور هم سنګرانو دي کې خپل په دې فلم کې غاني کړي دي. نو دا ما په خیال چې په پښتو په فلم باندې دومره غټه خرچه 10 लाख په میوزیک باندې په دې غټه خرچه ده ने हाय د محبت دان کی راگیر شونو کړمای حیران داسې چې خپل ځان را نه هیر شونو نن می وداسي کمپوزینګ شوی دی ډېر خپل غاني شوی دي. نو ورې مخکې هم په دې باندې خبرې کوم. غلې ونه جنې مان نظر کې اڑے دے مای په خایس باندې دا خپل زړګې پهللې دے اوس می یار زړه سینه کې نشته دے چې سوکړم زفر داوا بې دستر کو پاړو کړم نن می یو داسي